बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मलगोर खरागलास जावा एक्सेप्शन हैंडलिंग सीरीज थे او په دې ویډیو کې موږ تاسو په एक्सेप्शन हायरार्की باندې خبره کوم خو مخکې دینه چې لاړ شو موږ تاسو په دې باندې پریکټیکل کار وکړو چې یعنی एक्सेप्शन हायरार्की څه شی ده ما دلته یو لوګو لګولې د ژبژغورني غورځنګ په نوم باندې ملګرو د دې غورځنګ کار دا ده چې دوی پښتو ژبې ته خدمت کول غواړي پښتو ژبې ته وده ورکول غواړي کغه په هر ډګر وي کغه په رسانه‌ایز ډګر باندې وي کغه اداري ډګر باندې وي کغه ټولنیز ډګر باندې وي او همدغه څه کغه ښوونځي ډګر باندې وي ملګرو دا مسؤلیت نه تنها د ژبرغوني غورځنګ ده دا مسؤلیت د هر یو افغان ده او بل خصوص د هر یو پښتون ده چې هغوی څنګه خپل پښتو ژبې ته خدمت وکړي نو ملګرو زه هم دغه څه غورځنګ یو غړی یم چې غواړم خپل افغانان ته او خپل پښتو ته خدمت وکړم نو تاسو نه مهیله ده چې زما دغه ویډیوګانې شیر کړئ ترڅو هغه افغانان او بل خصوص هغه پښتانه چې کوم بیوزله دي اقتصادي مشکلات لري او همدغه رنګ نشي کولای چې مختلف کورسونو ته لاړ شي او مختلف فیسونه پرې کړي نو ملګرو دا تاسو مسؤلیت ده چې دغه ویډیوګانې به تاسو خپل افغانانو ورونو ته شیر کوئ ترڅو هر یو افغان چې کوم یو جاوا پروګرامینګ دی کغه سی پلس پلس دی که انډراید اپلیکیشن ډیولپمنٹ دی دغه کورسونه په وړیا توګه زموږ د یوټیوب د چینل لاره نه مکمل زده کړئ نو ملګرو دا هم یو خدمت ده خپل پښتو ژبې ته او خپل افغانانو ته نو ملګرو زموږ د یوټیوب چینل د ظریف بهادری په نوم باندې کدا چینل هم تر اوسه پورې نه سبسکرایب کړئ نو ملګرو حتما سبسکرایب کړئ او د دې ویډیوز چې دي هغه حتما خپل ملګرو سره شیر کړئ په دې کې موږ سره مختلفه پلی لیست دی د جاوا د سی پلس پلس دی انډراید اپلیکیشن ډیولپمنٹ دی اوریکل دی ایکسل دی او داسې نور پروګرامونه نو ملګرو راځو خپل ټاپک دا موږ سره نن ټاپک څه دی एक्सेप्शन हायरार्की نو راځو په एक्सेप्शन हायरार्की باندې خبر کوو چې एक्सेप्शन हायरार्की یعنی څه ملګرو हायरार्की وایي سلسله مراتب ته یعنی په جاوا کې چې څومره بلټ ان کلاسز دي د هغوی ټاپ چې کوم کلاس دی یا پیرنټ چې کوم کلاس دی هغې ته جاوا ډاټ لینګ وایي هغې نه پس چې څومره کلاسز دي مثلا که تاسو واخلئ اگزامپل د سکینر کلاس واخلئ که تاسو مثلا سټرینګ کلاس واخلئ دا ټول څه شی دی د جاوا ډاټ لینګ امپلیمنټیشن دی بیا وروسته مثلا د جاوا ډاټ لینګ چایلډ دی آبجکټس دي همداسې تھرویبل دي دې کې مختلف نور کلاسز دي که زه یو اگزامپل واخلم د څه شي فار ایگزامپل ته ما ارتھمټیک ایکسپشن اخیستی دا یو exception دی arithmetic exception دا اصل کې یو built in class دی چې دا بل کلاس دینه مخکې د فادر کوم کلاس دا هغه امپلیمنٹ کوي یا هغه ایکسټند کوي ملګرو همداسې که زه راشم د بل سلاید ته دلته کې مثلا interrupted exception یا file not found exception چې دی دا ټول built in classes دي مثلا جاوا لانګویج کې پراته دي چې دوی نه مخکې دوی فادر یا د parent classes وي سمه ده نو اوورال یو خبره کول غواړم چې په جاوا کې د ټولو نه ټاپ کلاس چې کوم دی هغه د جاوا ډاټ لینګ فار ایگزامپل زه به راشم دلته پریکټیکل په دې باندې به کار کوم نو تاسو سره په خلاص شي فار ایگزامپل زه راځم دلته کې دلته زه اخلم چې شی فار ایگزامپل ته ما سکینر واخیسته صحیح دی سکینر فار ایگزامپل سکین مې واخیسته سکینر یس سکینر مې واخیسته او دلته ما از ایکوال ټو نیو سکینر مې واخیسته او دلته مې ورته ویلی چې نیو سکینر system.n مې اوازې واخیسته دلته زه راغلم خلاص دا شی ښه دا سکینر ځکه راځي دې ته چې دا مونږ کلاس نه دی امپورټ کړی نو دې کلاس امپورټ شو دا ایرر ختم شو سکینر سپیل غلط دی سکینر ها نو ملګرو دا اوس ګورئ دا یو کلاس دی ما سره د سکینر زه راځم ګورم چې دا آیا بل انټرفیس امپلیمنٹ کوي که بل کلاس ایکسټینډ کوي که زه چېرته کنټرول واخلم او په دې باندې یو کلیک کړم کنټرول مې پریس ونیو په دې ما کلیک کړم دا څه وګورئ ملګرو چې class dot java dot util scanner implement scanner util dot literator او همدغسې comma java dot io dot closable دا چې دا دوه انټرفیسز دي دا امپلیمنٹ کوي سمه ده ملګرو نو دا اصل کې تاسو ته دوه انټرفیسز امپلیمنٹ کوي که زه یو بل اگزامپل واخلم فار ایگزامپل دلته که زه واخلم چې string فار ایگزامپل string مې واخیسته از ایکوال ټو ما یو نیم پکې واچو فار ایگزامپل خپل نیم ور واچو خلا نو دا مثلا تاسو وګورئ ملګرو دا string زه راځم په کنټرول خم په string باندې کلیک کوم چې دا شی وایي دا وایي چې java dot lang dot string class چې کوم دی هغه امپلیمنٹ کوي تا ته io serializable او همدغسې comparable او همدغسې character sequence یعنی دا د درې څه شی انټرفیسز تا ته امپلیمنٹ کوي ملګرو انټرفیسز کلاسز په
په اړه کې موږ مکمل خبره کړې ده زړو ویډیوز کې تاسو کچې ته انټرفیس په اړه کې څه مشکل لري نو زړې ویډیوز وګورئ اتمن صحیح ده ملګرو اوس راځم چې کوم زموږ ټاپکس چې ده زموږ ته ایکسپشن باندې ده چې ایکسپشن کې فور ایگزامپل موږ تاسو کې خیال هم شوی دغه څو ایکسپشنز باندې موږ پریکټیکل کار وکړو نو ګورو چې دغه ایکسپشن د کم classes children دي صحیح ده بیا هغه نه پس زو بیا اوورال په دې باندې خبره کوو په دې چارت باندې چې دا چارت شی ده نو زه راځم اول موږ څه کار کړی اول موږ کار کړو په زه به دا ختم کړم اول موږ کار کړو چې system dot out println او 10 divide by 0 که خیال هم شوی موږ دی arithmetic exception باندې کار کړو مرګور که زه دا رن کوم نو دا ماته څه کار کوي ماته به یو error یا یو exception به جنریټ کوي سمه ده دلته تاسو ګورئ arithmetic exception زه به دا arithmetic exception کاپی را واخلم دې ځینه کنټرول سی کاپی به کوم دغلته به پیسټ کوم دلته به پیسټ کوم دا به زه دې ځینه کلوز کوم اوس ګورم چې دا arithmetic exception د کوم کلاس چایلډ دی زه به کنټرول واخلم په دې باندې به کلیک کوم تاسو ګورئ مرګور دلته تاسو څه وایي چې java.lang.arithmetic exception java.runtime exception زل ترازم ګورم په خپل چیز کې سلایډز کې دلته ګورم چې runtime exception دا د چا چل دی د exception چل دی exception د چا چل دی د throwable چل دی throwable د چا چل دی د java.lang چل دی ملګرو په دې باندې مکمل کار ته کوم راځو بل ایگزامپل اخلو فور ایگزامپل زه به راشم یو بل ایگزامپل به واخلم چې کوم موږ سره دلته کې زوړ سلایډ کې پروت دی یو مثلا string index out of bound واخلم ګورم چې دا د کوم کلاس exception دی child دی sorry not exception د کوم کلاس child دی زه به دا ختم کوم او را بشم دلته به ورته وایم چې string واخسته او کې ما فور ایگزامپل واخسته پکې ZARIM Bahaduri دا مې واخسته پکې صحیح دی او هغې نه پس به زه راشم ورته وایم چې ما ته اوس څه وکړه system dot out dot println او هغې نه پس ما ته څه وکړه زه به ورته وایم چې ما ته string dot character add for example زه ورته وایم چې 0 character ما ته print کړه نو دا ما ته اوله دا z print کی زه به دا ختم کوم څنګه چې زړه ویډیو کې ما کار کړی دا رن کوم نو دا ما ته z print کوي دا ګورئ خو زه راځم ورته وایم چې نه ما ته اوس دا چې print کړه ما ته 100 print کړه نو په دې کې ټول 100 characters خو نشته دی نو دې لپاره به دا ما ته یو شی راکوي یو exception به تھرو کوي چې string index out of bound exception زه به دا کاپی را واخلم د دې ځینه به دا کاپی کوم او دا ګورم چې دا د کوم کلاس چایلډ دی زه به دا دلته پیسټ کوم چې کله ما پیسټ کړه دا به زه کلوز کوم او اوس به کنټرول پریس نسم په دې باندې به کلیک کوم دا تاسو ګورئ ملګرو چې java.lang.string index out of bound exception extend java.index out of bound exceptions clear ده ملګرو نو دا اصل کې string index د index out of bound exception تاسو ته دا شي کوي چایلډ دی یا دا فالو کوي extend کوي ملګرو سمه ده نو زه راځم آخري اگزامپل باندې کار کوم او هغې نه پس بیا موږ تاسو په کمپلیټ لیست هایرارکي لیست باندې ځو خبره کوو فور ایگزامپل زه به واخلم یو بل ایگزامپل څه شی دې ځای کې به زه واخلم د file not found exception به واخلم نو file not found exception ګورم چې دا ماته د کوم کلاس څه شی دی د کوم کلاس child دی زه به دا ختم کوم او دلته به زه ورته وایم چې input stream دی که نه که file input stream دی ته نه input stream نو file input stream مې واخیسته او هغې نه بس به زه ورته واخلم چې file is equal to new file file input stream دا او دلته به زه ورته واخلم فور ایگزامپل ما مدخان ډاټ txt مې ورکړه صحیح دی دا مې واخیسته او دلته بس دا هم نو ملګرو دا هم ما سره یو ایکسپشن دی دلته دا زیړه د سره کرښه ځکه راځي چې دا ته وایي چې یار سراونډینګ وذ ټرای انکیج ملګرو دا زموږ بله ویډیو یا روان ټاپک دی چې دا ایکسپشنز جوړېږي دا ایکسپشن موږ تاسو هینډل کوو څنګه لکه څنګه چې ما تاسو ته وویل چې ایکسپشنز یو پرابلم دی د پروګرامر دپاره نو بیا د پروګرامر کار دی چې دا به هینډل کوي دا زموږ روان ټاپک دی صحیح دی نو زه راځم په دې باندې کلیک کوم فایل انپوټ اول زه دا رن کوم چې دا ماته کوم error یا کوم exception handle هغه کوي رایز کېږي نو دا file not found exception دی زه به یې دې کاپي را واخلم دا به داسې کاپي کوم او دلته به یې زه پیسټ کوم او هغې نه پس به کنټرول واخلم په دې باندې به زه یو کلیک کوم کنټرول او کلیک دا تاسو وګورئ ملګرو د دې شی راغی د دې چې کوم ما سره بلټن کوډ دی هغه راغی چې file not exception extends java.io exception نو که زه راشم دلته وګورم هایرارکي کې io exception ما سره چېرته پروت دی
ها دا مکمل لیست نه دی نو دلته چې ګوګل اټ فور د هایرارکی فور د فل هایرارکی صحیح ده کنه نو زه موږ به تاسو دا ګوګل کو ترڅو موږ ته مکمل هایرارکی راکړي چې کې به مثلا دا چارت به مکمل پروتي نو زه براشم ګوګل ته او ګوګل کې به تاسو څه ولیکئ دلته کې فور ایگزامپل تاسو وایئ چې java.lang.hierarchy صحیح ده کنه java.lang hierarchy دا دی راغی په دې باندې تاسو کلیک کړئ دا واخلئ دا تاسو ګورئ ملګرو دې ځکه دا ګورئ په ټاپ کلاسز یعنی کوم بلټ ان کلاسز دي دغه ټاپ کلاس چې java.lang یعنی آبجیکټ کلاس دی دا دې ټاپ کلاس دی java.lang.object سم نه ملګرو دلته ما تاسو ته هم دا ویل چې java.lang هغه نه پس بیا آبجیکټ دی کلیر دی همدا څنګه تاسو راشي لاندې دې ځکه تاسو ګورئ ملګرو exceptions چې دي څومره exceptions classes دي دلته تاسو ګورئ چې څومره exception classes دا throwable child دی هغه نه پس بیا د exceptions تقسیم شوی دي فور ایگزامپل زه راځم دلته لاندې ویب سایټ ته راځم دلته بس تاسو دا وښیم چې ګورئ throwable بیا په دوه حصو باندې تقسیم شوی دا throwable چې دا د څه کلاس دی د object یو کلاس دی child کلاس دی بیا هغه نه پس throwable چې دا هغه په دوه بخښو باندې تقسیم شوی دی ملګرو یو ته وایي error دی او بل ته څه وایي exceptions دی نو دې مطلب دا دی چې دا run time exception چې دا د exception کلاس دی که تاسو دلته راشئ زه دا eclipse open کوم دلته تاسو ګورئ arithmetic exception چې دا د run time child دی ملګرو تاسو راشئ دلته وګورئ د run time چیرته پروت دی run time موږ سره په exceptions کې د تاسو وګورئ exception ته راغلم دلته وګورئ run time پروت دی run time کې دننه بیا موږ سره arithmetic exception پروت دی کوم دا زه راشم بل واخلم بل example واخلم فور ایگزامپل زه راځم دلته کې eclipse ته eclipse کې موږ یو بل string index out of bound دا string index out of bound د څه شي child دی دا د index out of bound exception child دی صحیح ده نو زه دا ګورم چې دا ما سره چیرته پروت دی دا ګورم index out of bound exception دا چا child دی دا ما سره ده دا ما سره د دیزي مثلا د run time exception child دی دا ګورم ملګرو index او دې کې به درنه ګوري دا string index out of bound او array index out of bound ګوري دا دواړه چې دي دا د چا چل دي دا د index out of bound او index out of bound د چا چل دي د run time د چا چل د exception صحیح ده او exception د کوم کلاس چل دی د throwable د کوم کلاس چل دی دا موږ سره د object یعنی java.object.lang.object دا موږ سره ټاپ کلاس دی موږ دغه کوم لینک چې ما دلته ورکړی یا ما چې کوم سرچ کړ تاسو هم دا کولای شئ چې سرچ کړئ دا یو جنرال انفارمیشن دی دا تاسو په انټرویوز کې ډیر زیات پکاريږي سم ده ملګرو نو دا موږ سره هایرارکی جاوا هایرارکی پر روانه ویډیو کې موږ تاسو کار کوو چې هاو ټو هندل ان ایکسپشن ملګرو دا معلومات ډیر ضروری دي چې تاسو سره وي چې کلم تاسو چې ته کار کوي یا انټرویو لري تاسو دا پوښتنه کوي چې فور ایگزامپل ایکسپشن څو قسمه ایکسپشنز لرو او ایکسپشن هایرارکی په اړه دا پوښتنه کوي چې مثلا java.lang کلاس چې د ټولو کلاسونو فادر دی بیا هغه روسته تقسیم شوی دی یعنی روسته بیا د چلډرن دی همداس بیا موږ سره رن ټایم ایکسپشن دی چې دا د ایکسپشن کلاس څه شي د چایلډ دی او throwable بیا ایکسپشن دی د throwable کلاس چایلډ دی همداس throwable کلاس چې په دوه حصو باندې تقسیم شوی یو ایرر دی یو ایکسپشن دی موږ په دې باندې مکمل کار وکړو د ویب سټ ته لاړ شئ دا کوم چې ما مثلا ګوګل کې ورکړه چې java.lang hierarchy دا هم تاسو واخلئ په دې باندې کلیک کړئ او هغه نه پس مثلا د دې کلاسونو په اړه کې دا کوم بلټ ان کلاسونه دي دې په اړه کې جنرال انفارمیشن ځان سره وساتئ په کاریږي نو ملګرو راځو را روانه ویډیو کې موږ تاسو په هاو ټو هندل ایکسپشن باندې کار کوو چې هغه زموږ د پروګرامر لپاره ډېر ضروري ټاپک دی نو تر اوسه پورې چې کوم هغه جنرال انفارمیشن هغه صرف یو د ایکسپشن انډرستانډینګ او چې اصل کې ایکسپشن د څه دی او د کوم ځینه دا جنریټ کیږي نو ان شاء الله را روانه ویډیو کې به موږ تاسو په ایکسپشن هندلینګ باندې کار کوو زنده باد افغانستان او تل دی افغانستان